بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د علم الصرف بعض اصطلاحات په مخکینیو سبقونو کې ذکر کړي وو او بعضې پاتې ول چې هغه به د الله په فضل او کرم سره په ننني سبق کې ذکر کو چې دا به زموږ د علم الصرف د اصطلاحاتو اخرنی سبق هم وي. نو په ننني سبق کې به موږ باقی 15 پاتې اصطلاحات د علم الصرف ذکر کو چې د هغو څخه اولنی اصطلاح ثلاثي ده. ثلاثي دا هغه کلمه ده چې 3 حروف اصلي پکې وي، لکه رجلون. نو په رجلون کې 3 حروف دي، اول پکې را ده، دویم پکې جیم دی او دریم پکې لام دی، او دا 3 واړه حروف اصلي دي. دویمه اصطلاح دا موږ سره په ننني سبق کې رباعي. رباعي د هغه کلمه ده چې حروف اصلي پکې 4 وي، لکه جعفرون او دحرجون. جعفرون په دې کې 4 حروف دي او 4 واړه اصلي دي. اول حرف پکې جیم دی، دویم پکې عین دی، دریم پکې فا ده او 4م پکې را ده. دا 4 واړه حروف اصلي دي، نو دې ته رباعي وایي. دارنګې دحرجون، په دحرجون کې هم 4 حروف دي او 4 واړه اصلي دي. نو هغه کلمه چې په هغې کې 4 حروف وي او 4 واړه اصلي وي، نو هغې ته رباعي ویلی کېږي. درېیمه اصطلاح د موږ سره خماسي. خماسي د هغه کلمه ده چې په هغې کې حروف اصلي 15 وي، لکه سفر جلون. په سفر جلون کې 15 حروف دي او 15 واړه اصلي دي. اول پکې سین دی، دویم فا، دریم را، 4م جیم او 5م لام. نو په سفر جلون کې 15 حروف دي او 15 واړه اصلي دي. نو په کومه کلمه کې چې 15 حروف وي او 15 واړه اصلي وي، نو هغې ته خماسي ویلی کېږي. 4مه اصطلاح د موږ سره په ننني سبق کې صرف کبیر. صرف کبیر دا د کوم مشتق اسم یا فعل هغه گردان ته وایي چې ټولې صیغې ذکر وي. یعنی صرف کبیر دا هغه گردان ته ویلی کېږي چې په هغې کې د یو بحث ټولې صیغې ذکر وي. یعنی ضربه، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا، ضربتا، ضربتما، ضربتم. دا صرف کبیر دی. په دې کې د یو بحث چې ماضي ده، په دې کې د دې ماضي چې څومره صیغې دي هغه ټولې ذکر دي. دارنګې یضربو. یضربو دا مضارع ده او صرف کبیر دی. نو په یضربو، یضربان، یضربون، تضربو، تضربان، یضربنا تر آخره پورې. نو په دې کې چې دی د یو بحث چې مضارع ده د هغې پکې ټولې صیغې ذکر دي. 5مه اصطلاح ده موږ سره په ننني سبق کې صرف صغیر. صرف صغیر د هغه گردان ته وایي چې هغې کې د بعضې صرف کبیرونو اوله صیغه او د بعضې ټولې صیغې پکې ذکر وي. مثال ضرب یضرب ضربا فهو ضارب، وضرب یضرب ضربا فذاک مضروب. لم یضرب لم یضرب، لا یضرب لا یضرب، لن یضرب لن یضرب، الامر منه اضرب لتضرب، لیضرب لیضرب، والنهی عنه لا تضرب لا تضرب، لا یضرب لا یضرب، الظرف منه مضرب، مضرب مضربان مضارب مضارب، والآلة منه مضرب مضربان مضارب مضارب، مضربة مضربتان مضارب مضاربة، مضراب مضربان مضارب مضارب، وأفعل تبذير المذكر منه أضرب وضربان يضربون أضارب وضارب، والمؤنث منه ضرب ضربان ضربات ضرب ضرب، وفعل التعجب منه ما ضربه. نو په دې کې چې د بعضې صرف کبیرونو صرف اوله صیغه ذکر ده، لکه ضربا، دارنګې یضربو، دارنګې ضاربون، مضروبون. نو په دې کې د دې بعضې صرف کبیرونو د ماضي، مضارع، دارنګې د معلوم او مجهول، بیا د اسم فاعل او اسم مفعول، نو د دو پکې د دې صرف کبیرونو پکې صرف اوله صیغه ذکر ده. او بیا د اسم آله، اسم ظرف، اسم تبذیل، د دو پکې چې دی ټولې صیغې ذکر دي. نو هغه گردان چې په هغې کې د بعضې صرف کبیرونو صرف اوله صیغه ذکر وي او د بعضې صرف کبیرونو پکې ټولې صیغې ذکر وي، نو هغې ته صرف صغیر ویلی کېږي. نو نننی سبق په 15 خبرو باندې مشتمل و. اول ثلاثي، دویم رباعي، دریم خماسي، 4م صرف کبیر، 5م صرف صغیر.